السلام علیکم ټول مرګرو ته سلامونه کوم زما ویډیو د دې ورور په اړه کې ده زمنګ دا ورور چې په ظلم سره قتل کړ شوې ده او زما ټول ورونو ته دا خواسته او درخواست چې دا مسله مونږ ټولینو دا وزیر اعلی نی ایم پی ایم نی مینې مینی دا ډی ای جی مینی ای جی او دا زمنګ اعلی افسران اینی او بیا د دې لیدونه پس زمنګ د افسران جدینو صد سیکشن نه واغسته منګ ولید چې دا مجرم منګ گرفتار کو دا برطرف شو دا منګ سسپند کو لکه پاغي کې د ایس ایس پی یا د ایس ای چو نوم راغ او یا رانغه خو دوه تن په دې کې لري شو د خپل نوکرین او یا دریو یا زیاتو کم ز خپل وزیر اعلی سپ ته خواس کوم چې ز یو میډیا والایم او ز تاته دا پیغام لرم چې ته بالکل په دې کیس کې چې دا کوم خبره ده چې د دې سپایه وشي نمبر 1 دویم نمبر ز ڈی آئی جی سیب ته دا خواس کوم چې تاسو په دې باندې لکه نظر وساتئ د خیبر پختونخوا آئی جی ڈی آئی جی دریم نمبر ز خواس او درخواست دا کوم د دغه تانی ته چې دا کوم خلک راغلی دا لکه لولنې ټیم هغه خو مجرم قلار شو کنه لکه د مجرم پارچا پې کټ شو دویم نمبر ټیم چې کوم ده نو اغم لکه وای اغه شانتی دی کنه لکه دسی مجرمانی شوکل چې زاړه مجرمانی وای راوست دی او اغه زاړه مجرمانی راوست چاو دا مړ منکړی دی اغه د مخکینه په جیل کې یا د جیل نه بارو خو زاړه مجرمانو نو د دې خبرو حل د عوام او د دې قوم سره شیر کړي او زمونږ دسی خلک دی چې هغه ګوره زنه برداشت کوم په دې میډیا کې دی د یو طرف نه جان حبیب د پښتو د حیا د پاره خبره راغستې ده چې هغه خبره د دریو کالو نه روانه ده او ټول پښتانه یيني چې هغه په حق ده هغه ډیری خبرې د سیراوړي چې هغه په سو کې نه نن مې پیسد لکه د نظر مطابق او د وینا مطابق د بیک گراوند مطابق او د پیسټ ټو پیس مخامخ لکه هغه صحیح دي نو زه خپل پښتنو ته زه دا ویم چې زما سونه پښتانه ورونه دي دا هغه پولیس دي زمونږه چې نادر خان درې قتلونه وکړو د ملیشیا نه گرفتار کو او دا زمنګ هغه پولیس ته چې دیو زمنګ په اپریشنونو کې او دیو زمنګ په ټیم ټیم باندې قربانی ورکړي زدانه غواړم چې زرا پاسم یا زما یو میډیا والا را پاسیو زما د پولیس وردی یاد کی هغه چې هر یو دی که زیمو کبل له زمنګ زړه ته په درد رسی پولیس زمنګ پولیس تي اس کلم موږ د خپل پولیس خلاف رانه شو خو زه خپل پولیس ته دا ویم چې ستا کم حق دی ډی آی جی صاحب ته ویم خیبر پختونخوا آی جی صاحب ته چې ته دا حق ادا کړه او ته د دې قوم زړه له تسلي ورکړه چې زمونږ دا ورور ولې شهید شو د رسمګلر خلاف خبره کړوا د ډاکو د یو داسې میشن خلاف خبرې کړي چې هغه د پولیس میشن دی لکه پولیس لازم مجرم چې دی نو دا پولیس پیرانی سي سمګلر برانی سي ډاکو برانی سي قاتل برانی سي لکه هر هغه د معاشري وحشي زناور پولیس بیرانی سي نو دغه زمونږ د ورور چې کومه خبره کړو نو دا د هاینو د قانون او د پولیس د کارکردګۍ لکه انلاین خبرې وي صحیح خبرې وي وس د دې ورور د قتل کېدو نه پس په دې کې کم خلک انوالي او د پولیس وردی څوک بدنامي نو زما د خیبر پختونخوا ډی آی جی سپ ته خواسته آی جی سپ ته او د پولیس ټول ټیم ته چې د دې کار بالکل نوجوان چې زما کم ټیم دی پولیس زما کمانډوز الیټټ والا او زما چې کما عام پولیس دی د دې کیس تاسو په خپل نظر ثانی وکي ولی چې په دې میډیا کې څه دسي خلک دي چې دا غو د روپۍ اسیت نشتی او غو پولیس یادې ټول پولیس یادې یا د خیبر پختونخوا ټول پولیس نو دغه بیا سیته خلک چې دي کوم وته سوای بیا نو خلک وای دالی ونی دي یا مثال په تور دا چې دینو ظالم دی منګ په هر وخت کې د خپل ادارو مرګستیا کړله نو زه خپل ادارو ته دا پیغام لرم چې اس کله به زه خپل سړک بن نه کم اس کله به زه جلوس و نه کم د خپل ادارې په زد اس کله به زه سړک ته نه راوزم خو ادارې له به زه میسج ورکوم باسیتی پاکستانی او باسیتی پښتون ولی چې پاکستان زما وطن دی او دغه شان د هر پاکستانی وطن دی منګ له شناختی کارت را کړی پاسپورت او منګ باقی در دغه ملک اوسیدون کیو او د دغه ملک پولیس زمون پولیس دی او چې هر هغه د معاشري دله د اوس خنزیر راځي دغه پولیس په دغه مخې ته ور دیګیو د عوام سپورت په کوي عوام لبا ریلیف ور کوي نو زه نه غواړم چې زما پولیس بدنام شي
زما زړه ته په ډیر دوک رسی چې خلک زما پولیس یادای ډیر د سید لگان دي چې د امیر تکالی په کیس کې جلوسونه راوخ کا زما د غیسی چو سره مات کو زمنګ د پولیسو بیزتی وکړه د تاکال په تانه باندې ورل ما باقی د پاغه وخت د خپل پولیس مرګستیا کړل چې ولی مال دانی دی پکار چې زه د افغانستان مشران یاد کم یا مثال په تور په نشه کې زرا زم غو کنزم خپل نه کنزم غلط کاری کړی دی په آئینو په قانون کې زما نرخ زیراله په هغه کې ډیرو د لګانو زما اختلافات کړی نه زه چې خبره کوم په سوچ به کوم په فکر به کوم په صحیح طریقه به کوم او زه چې خبره کوم زه د بل په سوچ نه کوم نه زه په خپل سوچ کې د بل چا سوچ منم ولی ما چې خلک ګوري یا زما سوچ ګوري زما خبره ګوري زما زړه ګوري نو هغه چې زما سونه د سوچ مرګري دي زما د زړه مرګري دي هغه زما ویډیوګانې لایک کوي پالو کوي چې ما له فیسبوک والا په ورځ کې یوه ورځ اجازت راکړي نو 60,000-70,000 کسان صرف شیرنګ کوي او 80,000 کسان زما ویډیو شیر کوي نو زه فخر دا کوم چې زما رسوچ ملګري شته الحمدلله الله به نورم را ډیر کړي خیبر پختونخوا پولیس زنده باز ڈی آئی جی زنده باز آئی جی زنده باز او محمود خان صاحب ته مې دا خواست دی چې محمود خان صاحب زه په تا باندې فخر کوم چې په نورو حکومتونو کې په بمانو باندې خلک الوتي په جوارګو باندې مرا ټول کړلي او قبرونو ته م وړلي د چا د مخ او د سترګې پته نه ده لګېدل چا تپوس نه دی کړی زموږ خویندې میاندې کیمپونو ته تللي چای نوم نه دی یاد کړی زه فخر کوم په تا باندې او د عمران خان په حکومت کې چې زما د یو پښتون د بچي باقی د اکشن اغستی کیږي او چې څوک هم د تنقید شکار یا هغه د نوکرۍ نه ختمیږي زه تا ته او ستا پارټۍ ته سلام کوم زه تا ته عمران خان ته سلام کوم او هغې خلکو ته زه دا وایم چې دا کم تنقید کوي ستاسو په حکومتونو کې زما د پښتون عزت د کیمپونو شکار شوی ستاسو په حکومتونو کې زما وزیرستان زما کوټه بلوچستان زما مومن زما سواد زما میدان زما خیبر پښتونخوا زما د پښتون بچی زما پېښور اور پہ لگے دلو خلق ما تلی ونے وئی ذرا تحقیقت ویم نو تاسو پی ٹی آئی تے نہ شہر سے دے تاسو 0% ہم د پی ٹی آئی برابر نہ ائی صحیح دا منگ ارسینو او منگ پاکستانی او اصل پاکستانی او منگ چ دا کلمہ ویل چ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو منگ دا اللہ صدا وعدہ کرل چ رب استا حکم منم او د نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ والہ وسلم پ طریقو باندی با زندگی تیروم سب تیروم زندگی به تیروم نو موږ الحمدلله مسلمانان یو موږ چې دا کلمه ویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم نو موږ د رب صدا وعده کړل چې رب ستا حکم به منم او د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم په طریقو باندې به زندگی تیروم د وخت مشر د قوم پلاری د کور مشر د کور د خلکو پلاری نو زه ټولو ورونو ته دا درخواست کوم دا پیغام کوم چې د خپلو پولیسو د خپل وخت سیاستدانانو باقی د خیال وساتی او هیڅکله داسې خبره ونه کوي چې هغو پې بې عزته شي د هغو جامه پې بدنامه شي بقایا مجرم مجرم دی که دا په پولیس کې دی نو ام که دا په آرمی کې دی نو ام که دا په عیسائی کې دی نو ام که دا ملا دی نو ام که دا علم دی نو ام او که دا د عام عوام بچی دی نو ام که دا ملک بچی دی نو ام او که دا خان بچی دی نو ام مجرم مجرم دی خو د مجرم په ضد باندې به ټول خلک نه یادیږي د یو پولیس په سر ټول پولیس به نه یادیږي دا زه د خپل خیبر پختونخوا د پولیس د طرف نه د پاکستان د طرف نه هر هغه سړي ته دا پیغام ورکوم چې کم ویډیوګانو جوړولو والا دي یا میک تر مخکې کیږي هغه خلکو ته مې پیغام دی مجرم مجرم دی زما مجرم دی زما د پولیس هم مجرم دی زما د ادارو هم مجرم دی زما د عوام هم مجرم دی زما د ماشوم هم مجرم دی زما د غټ هم مجرم دی زما ورونو زما لایف ویډیو بندره زما هر سره پوټي دا ویډیو دا اورېدو اورېدو سره چې په هر لارې اورئ مخې ته شیر کوي د خپلو ملګرو سره الله مخاد او آباد لرئ د الله په امان.